ترنول دن کو بیا هم ستړي مشي ولی سب یو بل مسله هم کوم د پولیس په مسله کې مطرح کوم شي اغه یا سوء تفاهمات او یا هم نادرست معلومات باید خلکو ته په درست شکل باندې ورسیږي د همدغه دعا بولسوالۍ اوسیدونکو وایي چې ګویا د دې ماشوم مسله هم دوی ته ډیره خورا مهمه ده یو خو ماش پر وخت نه رسیږي او بیا چې ماش ورسیږي ورته ورشي په څو لاسونو وي ته رسیږي ماشونه یې کم دوی ته ورکول کیږي دا هم بیا هم د تبلیغ مسله ده که رښتیا هم داسې موارد شته او تاسو یې شاهد یاست د په وخت نه رسېدو خبره ما درته وویل چې کله چې لاره بنده وي موږ دا خطر نه شو قبلولی چې هغوی ته معاشات ولیږو چې معاش یې په لاره کې ځای شي او نورستان په دې برخه کې بد تاریخ هم لري څو ځلې د معلمینو د پولیسو د چاو ماشونه ورک شي پخوا به دا کار کېده چې معاشات به لیږل کېده په لاره کې به چور کېده دغه دغه نه شو کولی معاشات موږ که لاره کې خطر و بیا په هوایي ډول باندې رسوو یا دغه باندې کېدی شي په دې کې یو میاشت دوه میاشت وخت ونیسي دا مسئله دغه دی او دغه سی شکایت تر اوسه پورې باته هیڅ وخت کې نه دی را رسیدلی چې کوم معتمد یا چا د عمر معاش دې نه ګرځولی او که دا شی موږ ته ثابت شو عاجل پرې اقدامات کوو او عدلي او قضایي ارګانونو ته یې معرفي کوو د ناامنۍ مسله مخکې هم ورته اشاره وشوه چې نورستان ستراتیژیک موقعیت ښایي یو له دغه سببونو څخه اوسي چې نورستان ناامنه اوسي نورستان کې ښایي د مخالف هستې په سختۍ جوړې شي او په سختۍ له منځه لاړ شي ځکه چې هغه جغرافي موقعیت یې همدغه ډول ده ناامني نورستان ته له کوم اړخ نه ډېره زیاته متوجه ده د نورستان ناامني که داسې ووایو چې مختصر فلانی اړخ دی دا به ډېر نادرست قضاوت وي نورستان ناامني څو اسباب لري یو سبب د تیرو محلي اداراتو هغه نه پاملرنه او عدم مدیریت درست او یو هم دا دی چې یقینا ډېر استراتیژیک موقعیت لري دویم دا دی چې خلک په فقر اخته دي او څلورم دا دی چې موقعیت د جنگ لپاره برابر دی موقعیت د جنگ لپاره برابر دی که یو کس هم وغواړي یو لوی قافله په یو لاره کې ودرولی شي چې یو ځای کې کینی او هغه ځای کې د یو کمر شاته ناست او قلار د هغه ځای نه ډزې کې توپم پیسې نه کې بل شی پیسې مثلا موقعیت هم داسې دی او څلورم مسله د پاکستان هم سرحد بودن دی چې په ډیر اسانی باندې خلک کولی شي چې ځانونه اکمال کی او امکانات ورته ورسیږي تروریستان ورته نشي دغه پوله له پاکستان سره یعنی موږ نشو کولی چې کنټرول کړو امکانات نه لرو که بیا هم جغرافیوي موقعیت له لحاظه ستونزمن ده ما درته وویل چې یو ساحه کې چې یو 15 کیلومتره شاوخوا اوږد سرحد وي او هغه ټول غرنۍ سیمه وي دغه کنټرول چې هر ځای کې ته هغه ته یو پولیس کې نو یا دغه کې نو دا ناممکن ده خو تاسو مخکې مسلې ته ډېرې ښې اخته اشاره وکړه چې که یو کس هم کینی بس یو قافله درولی شي او تهدیدولی شي نو اوس که یو پولیس هم کینی په سلګونه مخالفین بیا نشي کولی چې له لارې راتېر شي د حکومتداري د لحاظه د عسکري د لحاظه دا چریکي جنګ نه دی حکومت چې کله دا کوي هغه په اصولو باندې یو پوسته جوړوي یو دغه جوړوي او د 100 کیلومتر په اوږدوالي کې چې هر 40 متره 30 متره پس یو دره وي دغه وي خوړونه وي په هغې کې 100 کیلومتره کې چې ته په هر دغه کې هم کینوي په هر کیلومتر کې لس ځای هم خلک کینوي بیا هم هغه ساحه نه شي کنټرولېدی او بل د یعنی اوکه ولې دید نه لري کنه ساحه د دید نشته ده دویمه مسله هغه په جنگل په خلی غرونه دي او دریمه مسله دا سیده چې ډیر زیات ارتفاع لري په هغه کې په هر وخت کې دغه نشي کولی یو کس د یو ورځ د پاره تیرېدل غواړي د هغه ساحه نه او یو کس دولس میاشتې هلته اوسېدل غواړي یو اوسېدل دی یو هلته دغه دی بیا هغې ته اوبه رسول بیا هغې ته ډوډۍ رسول د هغې دپاره امکانات رسول د خپله نور دغه غواړي اوس دغه پوښتنه طالب ته هم موجه کېږي طالب بیا دغه ډوډۍ دغه اکمالات دا هغه یو ورځ تېرېږي دغه لاره نه اوس د دوهاب درې میاشتې کېږي چې دغه لاره بنده ده که نه ګوره ما درته وویله چې د نورستان موقعیت یوازې د نورستان نه متضرر نه دی
د نورستان د دواب ولسوالۍ د پاره مونږ خپل د الینګار دغه کې مشکلات لرو. بغیر د قافلې نه چې د اردو قافلې نه وي، هغه ساحې نه دولتي اکمالات نه شي راتېرېدي. نو د دې لپاره مونږ اردو ته غوښتنه کړې چې دغه مشکل حل کړي، او اردو دې ته آماده دی چې دغه مشکل حل کړي. افه صاحب، دغه تنګي کې د دواب تنګي کې چې تاسو مخکې هم ورته اشاره وکړه، مونږ پوستې تر ډېره حده پورې نه شو افرازولی، ځکه چې هلته جغرافیوي حالت کړکېچن ده او اضافي ځواک هم نه لرو چې هغه ځای لاړ شي تصفیه کړي. خو همدغه پوښتنه برعکس طالب ته هم موجه کېږي چې طالب بیا څنګه درې میاشتې دغه تنګي ساتلی شي، ډوډۍ ورته رسېدلی شي، امکانات ورته رسېدلی شي، تجهیز ورته رسېدلی شي، بیا شک راولړېږي. بښنه غواړم، په ډېرو مواردو کې داسې ویل شوي، دغه پوښتنه به زه په ډېرو مواردو کې داسې ویل شوي چې نامعلومې تیارې له هوا څخه طالب او مخالف اکمالوي. په نورستان کې هم دا مسله شته؟ قطعا په نورستان کې اصل مشکل ما درته وویل چې یو سیمه کې چې طالب دغه کوي، ما درته وویل چې یو کس هم کینی د دغه سي تنګې نه تیرېدل مشکل دی. هغه دایمي نه ویناست، خو چې کله پوهیږي چې دلته یو قافله تیریږي، د هغې دپاره تلیفونونه ورسره شته دي، سټلایټونه ورسره شته دي، په هماغه امکاناتو باندې هغوی یو ناڅاپي راووزي، یو کمین ایجاد کړي چې دوه درې ځله په کمینونو باندې زموږ کسان برابر هم شول. نو دغه مشکلات دی، یو منظم قطعاتو ته دغه رسول دی، یو چریکي جنگ دی. چریکي جنگ کې یو لحظه د پاره سړی راځي او مغه موقع نیسی، او دا چې هغه کله هم خبريږي چې مونږه اکمالات کوو، هغه لار نیسی. نو دغه لار کله یو ساحه کې نیول کیږي، کله په بل ساحه کې نیول کیږي، کله په بل ساحه کې نیول کیږي. نو د دې د پاره بیا مونږه د مرکزی دولت سره دا خبره هم شریک کړ چې هغه ساحې د پاره پولیس محلي ایجاد شي. پولیس محلي ایجاد شوی دی، د هغوی صرف پوسته سازي چې هغوی هلته پوستي جوړ کړي، او هماغه پوستي بیا دایمي د هغه پوستو د پاره امکانات برابر کړي، او هغوی ته ثقیل سلاوي برابر کړي. ځکه په نورستان کې په خفیف سلاو جنگ نه کیږي، ځکه د دشمن ته په داشکول او ته په کلاشینکوف ولي دا ناممکنه ده. نو د هغوی د پاره په تدارک کې ان شاء الله دغه مشکل به ډیر زر حل شي. یعنی مخالف او طالب په دغه سیمه کې اوسي، کله چې د اکمالاتو مسله شي بیا راووزي او برید وکړي، او یادار چې له سرحد نه هغه غوړ سره تېرېږي. ما درته وویل چې غرنۍ سیمه ده، او د دواب ولسوالۍ نسبتا د نورو علاقو نه ګرم هم ده. هغوی په غرونو کې اوسېدی شي، د چا په کورونو کې اوسېدی شي، او غرنۍ سیمه دي، او پټېدو دپاره هر ځای ورسره یاري کوي. نو په دغه ساحو کې اوسېدل کوم مشکل کار دی؟ یعنی تعداد ښایي نو بیا ډېر کم اوسي، ځکه چې تاسو مخکې اشاره وکړه چې یو کس هم کولی شي ستونزه. ما درته وویل چې یو د کمین نیولو دپاره تعداد وي، او یو د حملو دپاره. کله چې حملې کوي، هغوی په ولسوالیو باندې بیا په ډېر لوی تعداد کې تجمع کوي، او کمینونه بیا هغه سړی پیشبیني نه شي کولی په وخت په وخت باندې کمینونه افراز کړي. ښه، پر ولسوالیو او پرستو باندې د بریدونو مسله هم تاسو ورته د اوس اشاره وکړه، دا بیا څومره اساسه مسله ده؟ یعنی څومره ویره شته چې هر هغه وخت کېدای شي چې مخالف له لوري برید وشي، او یا ولسوالۍ سقوط شي، او یا هم ګواښ ورته پېښ شي؟ داسې وویل شو مخکې، ما ورته مقدمه کې اشاره وکړه چې له پارون مرکز نه وروسته نور ټولې ولسوالۍ له لوړ تهدید سره مخ دي. رښتیا هم دا د چا ارزیابي دا؟ د ولسي جرګې دی استاسو؟ ولسی جرګه کله د امنیتي بخش کې، د ولسی جرګې د دفاعي کمیسیون دغه دی. نه، د خپل د نورستان دی استازي. دا د هغې یو دعوا ده، دا هغې یو دعوا ده، او د هغه خلک چې په خپله داخل د نورستان کې اوسېږي، هغوی بیا په دې باندې پوهېږي چې کوم ولسوالۍ لوړ تهدید باندې متوجه دي او کوم دغه. نورستان کې خپله دغه مسیر د عمومي مطلق امن دی، یعنی د کونړ نه تر نورستان پورې په ویګل ولسوالۍ باندې برید وشو، خه په شاو تنبول شو. برګمټال ولسوالۍ کې مونږ په د برګمټال نه ښکته دریو کلو کې مشکل لرو، او د هغې نه پورته ټول د دولت حاکمیت کې دي. یعنی دا یو نو مبالغه امیز دغه دی، او دې کې شک نشته دی چې طالب غواړي چې نورستان کې نفوذ وکړي، او دې کې هم شک نشته دی چې امنیتي ځواکونه سرخیندنې کوي، او همیشه
د خپل وطن نه دفاع کوي او په هر جنگ کې طالب ته ډیر سخت مرګ ژوب لاړولې دی او طالب په شاته بولې افا صاحب یو مسله ډیره مطرح ده او دا ثابت شوی هم ده هغه دی ولسوالیونه دوه ډوله تعریف کی یو هغه تعریف چې سیمه ایز حکومت او مرکزی حکومت یې وړاندې کوي یو هغه ډول تعریف چې د سیمې خلک او یا هم نور کسان وړاندې کوي حکومت د ولسوالۍ په تعریف کې یوازې د ولسوالۍ مقر تعریفوي چې دا زموږ په لاس کې ده او بیا هلته د سیمې اوسیدونکي ولسوالۍ ټوله هغه جغرافیه تعریفوي چې هغه تثبیت شوی د دغې ولسوالۍ یا د دغې سیمې لپاره سکه اوس په نورستان کې کوم ډول تعریف نه تاسو په اړه خبرې کوئ دغه تعریف چې حکومت تاسو وړاندې کوي چې واځي مقر مثال ټول ما درته یو مثال ویل برګمټل 500 نه زیات کلی لري درې کلی طالبان الته اوسېږي او نور کلو کې دولتي خلک نو ته څنګه تعریف کوي دینه د خنیدنې دا هغه تعریف ده چې د ټولو ولسوالۍ شمول خو یعنی ما درته وویل چې برګمټال کې د غزما غږ به هغه څوک چې دا کې هغه موري برګمټال کې او لګول نیکمو او چپو کلی کې د طالبان کې او د دین پورته د برګمټال په شمول د برګمټانه تیر په چګرام او دیوانه بابا پورې ټول د دولت په حاکمیت کې یو ځان دغه ولسوالۍ کې نور ولسوالۍ هم د برګمټال سرحدي ولسوالۍ به ما درته یو مثال درکړه په ژمه کې برګمټال کې تلته واقع وشو دغه کلی 14 کیلومتره د ولسوالۍ نه بره او خپل شخصا جرات ما رئیس جمهور تشریف راو او بالکل سرحدي کلی دی د پاکستان سره سرحد هم لري دا د دې په معنا دی چې هلته خلک د دولت سره دي دغه سره دي او مبالغې چې څوک کوي د هغوی به خپل غرض پکې وي فقط د زه د مبالغه او د نورستان هغه د دې په ځای چې مونږ همیشه ملت ته منفي اړخ وړاندې کوو چې دا منفي دی او دا منفي دی او دا منفي دی منفي بافته څه شي ښکاري چې که دغه ګیلاس تر دې ځای پورې ډک وي خو دا دومره ځای پاتې هغه وایي چې دا ولې تش دی او دا نه وایي چې دومره په دې کې یو اوبه دی یا چای دی فقط نو منفي بافي همیشه نه دی په کار مثبت اړخونو ته که مونږ راشو راشه اجازه راکې ما د مقدمه کې ویل ته اجازه واخسته چې مړی په پښتون زبانه باسو کوم بیا په پلاستر اړونو باندې باسو کوم کله کدي دایش مسله لګزر په نورستان کې مهمه ده خوځري دایش له مسلې نه دیږي بالکل نه کېږي د دایش اوس پورې په نورستان کې شته کړی دایش کوشش وکوي خو تر اوسه پورې هیڅ نو نظامی فعالیت په نورستان کې نه لري نورستان کې څه شوی دی اډی اقل په شپږ نویم کال کې د نورستان د خلکو په ژوندانه کې څو فیصد تغییر راغلی زه به درته یو څو د مثال په ډول وایم مثال په ډول دغه دریو کلونو کې چې کوم کارونه شوي دي چې زه هلته د ولایت خدمت کوم نورستان ته غیر د جاپاني چې زمونږ په منطقوي اصطلاح ورته 4x4 ډاکسنونه وایي د هغې نه خواته بل موټر نه شو راتلي اوس د کارولانو نیسه تر شش پای او ټرکونو پورې ټول راځي په دغه مسیر یا په خپله دننه نورستان هم ګرځېدلی شي په دغه مسیر تر پارونه پورې درته یادوم مخکې یوه دانه خښته دا خپله د تاسو بیا دغه وکړئ یوه دانه خښته خپله پارون ته چې رارسېده په شپږ ویشت هغه منطقه کې چې چونکې جالباتو ده کې ده کې شپږ ویشت کلدار باندې رارسېږي یوه خښته اوس هغه په لس او یولس کلدارو باندې رارسېږي دا د خلکو په ژوندانه کې تغییر دی همدغسې د توکو قیمتونه داسې ارزان شوي دي ځکه غټ موټرې ځي دغه ځي د دې معنی دا ده چې سرکونه تر یو حده پورې هوار شوي دي پوخ نه دي خامه موار کړي دي په دې مسیر کې چې څومره خامه پلونه وو د لرګو پلونه وو هغه مو ټول پاخه کړي دي په نورستان کې په دې دریو کلونو کې دیارلس پلونه په پاخه او اساسي ډول جوړ شوي دي په همدغه بخې بیا هم په دغه مسیر کې د نورستان د نن مختلف ساحو ښه پنځه پلونه یوازې په همدې مسیر دي او نور په نورو ساحو کې دیارلس پلونه په پاخه او اساسي ډول جوړ شوي دي او همدغه د ونویم کال کې مونږ څلور نور پلونه په پاخه او اساسي ډول جوړو
یو سلو پنځه شپېته کیلومتره کلیوالي سرکونه په دې دریو کلونو کې جوړ شوي دي په مختلفو ولسوالیو کې، دواب، منډول، نورګرام، واما، ویګل، کامدیش او خپله مرکز کې. ولی څه وکړي پاخه که یوازې خامه؟ ما درته وویل، اول نه مې درته وویل چې خامه سرکونه دی، نوي احداث دی، په غرونو کې کټ کېږي، دا پاخه نه دی سرکونه. همدغه د شپږ نویم کال په بودجه کې په نظر کې نیول شو، خو سروي او ډیزاین وخت نیسي. سروي او ډیزاین تکمیلي دو په سروي تکمیل شوي دی، ډیزاین په آخري مراحلو کې دی. د کونړ نه تر نورستان مرکز پورې د سړک پخېدل په نظر کې نیول شوي دي. درې غربي ولسوالۍ چې د نورستان مرکز ته لاره نه لري، د هغوی دغه همدا اوس تدارکات ته لیږل شوي دي چې غربي نورستان د مرکزي نورستان سره وصل شي. ولایتي روغتون باندې همدا اوس کار روان دی، تقریبا شپېته فیصد شاوخوا کار یې شوی دی. ریاست امنیتي ملي، د افغانستان بانک تعمیر، د قبایلو ریاست تعمیر، اقتصاد ریاست تعمیر، د انکشاف دیهات د ریاست تعمیر، د معرف د ریاست دوه تعمیرونه، دارالعلوم تعمیر، د دارالمعلمین تعمیر، په دیو باندې کار روان دی. تقریبا اکثر آخري مراحلو کې دی چې تکمیل شوی دی، لس پنځه لس ورځو کې به اکثر ګټه اخیستنې ته وسپارل شي. یو ستراتیژیک ګودام هلته جوړ شوی دی. د هغې په څنګ کې د برق پروژه مې درته وویل چې په آخري مراحلو کې دی، کېدای شي تر یو میاشت پورې ګټې اخیستنې ته وسپارل شي، چې یو میګاواټ برق دی زر کیلوواټ. د شټیوي برېښنا بند چې اووه سوه شل کیلوواټ برېښنا بند دی، په هغې باندې کار دغه شوی دی. په مختلفو ولسوالیو کې سړکونه، د پایپ سکیم پروژې، د ویالو پروژې، دا هغه څه دي چې په دې دوو کلونو کې تطبیق شوي دي، او آینده کال لپاره هم کافي دغه لرو. څو مکتبونه ښه مهمه مسله همدغه زما پوښتنه دا وه چې دوه مهمې مسلې، یو ښوونه او روزنه، معرف، او بل صحت، دې دوو برخو ته توجه شوی، کار شوی، هغه څه دي؟ زه به درته یو مثال وایم. زما د تګ نه مخکې په خپل پارون مرکز د ولایت کې یو کلینیک د بیچسي په نوم باندې چې یو بستر هم نه لري و، زما د تګ نه وروسته په یو کرایي کور کې هم شل بستري کلینیک چې هلته اوس جراحي عملیاتونه هم کېږي افتتاح شو. او د دې دپاره چې د همیشه دپاره دغه مشکل حل شي، ولایتي روغتون چې په یو سلو شپږ اتیا میلیون افغانۍ باندې وزارت صحت عامه لخوا نه قرارداد شوی دی، کار په جریان لري. مخکې مې درته وویل په ویګل ولسوالۍ کې موږ دېرش بستري کلینیک لرو، د ولسوالۍ شفخانه. په کامدېش کې د زاید کمبود د وجه نه دېرش بستري کلینیک تشکیل شته دی، خو هغه تشکیل چونکه هغه عمره گنجایش نه لري، یولس بستر هلته فعالیت کوي. برګمټال ولسوالۍ ته همدا اوس لس بستره کلینیک منظور شو، مخکې نه کلینیک و، هلته خو بستردار نه و. په نورګرام ولسوالۍ کې موږ لرو، په دواب کې ولسوالۍ شفاخانه لرو، او معرف مسله او معرف کې یو بخش کې ستونزه لرو، دوه بخشونو کې معرف کې، چې یو د معلمي مسلکي معلمینو د کمبود سره مواجه، د هغې دپاره کوشش کوو چې دغه د دارالمعلمین نه چې کوم نوي فارغان دي هغه ټول هلته جذب کړو، چې په دې برخه کې همدا اوس هم د دوه سوه اتیا بستونو دپاره امتحان روان دي. او د تعمیراتو په بخش کې ستونزې لرو، چې تعمیرات اکثر مکاتب نه لري. څلور مکتبونه په تیر کال کې، شپږ مکتبونه په تیر کال کې د هغوی تعمیرات شروع شو، په شپږ نویم کال کې، البته لا تیر نه دی، مالي کال. او آینده دپاره هم موږ تقریبا لس مکتبونه د نوي کال دپاره پیشنهاد کړي دي، او کوشش کوو چې آینده پنځو کلونو کې نورستان کې هیڅ مکتب بې تعمیر نه وي، او اکثرو مکاتبو ته موږ معلمي مسلکي معلمین استخدام. دغه تیر دا کال کې چې یو څومره کسان له دولسم نه فارغ شو، داسې شمیرې هم درته معلوم دي؟ پوهنتونونو ته جذب شوي دي که نه؟ نورستان شپږ اویا فیصد هغه کسانو چې امتحان کې شرکت کړی و هغوی تحصیلات عالي تکامل شوي. ډېره زیاته مننه کوم ولی صاحب، په دې هیله چې نه یوازې نورستان بلکې د هیواد په هر ګوټ کې
هغه حکومت ولې هغه رڼاوي ورته ورشي شریکته هم خلکو ژوندانه ژوند په تغییر وکړي په دې لچ نوستان حمله دغه مسیر او دغه مزل نه شاته پاتې نشي. تشکر مننه کوم درنو لیدونکو له تاسو هم تر بیا مو په لاس فارم خلاصو خلاصو.